سلامونه او وخت مو بخیر. اوس ځو د کسل ښار په لوري. کسل د هسن ایالت یو ښار دی او له هانور څخه شاوخوا 160 کیلومتره لرې دی. راځئ وګورو چې په لاره څه دي، په کسل کې څه دي. نورې کیسې به بیا وروسته کوو. مخکې لاره بنده وه، اوس دې خواته ډایرکشن راکړی دی. ګوګل مپ وګورو چې کومې خواته وځو. د جرمني کلیوالي سیمې او اطراف ډېر ښکلي دي، خو ډېر کسان ژوند نه پکې کوي متاسفانه. او علت یې دا دی چې په ښارونو کې د وړکتون، ښوونځیو او پوهنتونونو امکانات ډېر دي، نو له همدې کبله ډېرې ښکلې سیمې ممکن شاړې پاته وي یا ډېر کم کسان پکې واوسیږي. تیل به واچوو، په لاره کې موټر ونه درېږي، بیا به ځو وړاندې. زموږ سره اوسئ. په دې وروستیو کې د اوکراین د جګړې له کبله متاسفانه تیل او د انرژیو قیمتونه لوړ شوي دي، چې ځینو خلکو ته یې اندېښنه هم پېښه کړې ده. که څه هم تر یو څه مودې پورې دولت په تیلو باندې مالیې کمې کړې وي، خو اوس بیا د تیلو قیمتونه لوړ دي. او جالبه دا ده چې پټرول ارزانه دي خو ډیزل قیمته دي. وګورو چې راتلونکي کې څه پیښیږي او څه به کیږي. بالاخره کسل ښار ته راورسېدو، یا ورته نږدې یو. همداسې وینئ شاوخوا کې دا د کسل سیمه ده، تاسې ننداره وکړئ. دا د کسل ښار منځ دی. نن یکشنبې ورځ ده، اگر چې ډېر دوکانونه تړلي دي، خو په کسل کې تر ټولو مشهور ځای او د لیدلو وړ ځای چې دی هغه برګ پارک دی، یا د غره د لمنې پارک دی، چې اوس روان یو او هلته وړاندې ښایي ښکاري. ډېر خلک د هغه لیدلو ته راځي. برګ پارک له 2014 کال راهیسې د یونسکو د کلتوري میراث برخه ده.
او ساتنه یې کیږي. د اروپا په کچه ستر پارک دی تر ټولو. اوس روان یو، دا سړک مستقیم هغه ځای ته تللی. سړک باندې ټرینونه هم ځي او ټرامونه یا شټاسن هم پې ځي او موټرونو دپاره هم دی. برګ پارک د اروپا په کچه د غره په ډډه کې تر ټولو ستر پارک دی. په 2014 کې د یونیسکو له لوري د کلتوري میراث په توګه ثبت شوی دی او ساتنه یې کیږي. ستروالی 1590 هکتاره دی. اوس یو قصر چې دلته دی د برګ پارک په نامه یو ستر پارک دی، یو قصر دی، هغې ته روان یو. دلته د موټر د پارکینګ څخه بسونه ځي. د موټر پارکینګ او د بس ټیکټ ټول پکې شامل دی. دا بسونه خاص د همدې ځای لپاره دي. نو راځئ چې وګورو څنګه ځای دی. دا د برګ پارک قصر دی، ډېر پخوانی دی او ډېره په زړه پورې ودانۍ ده. مهندسي ډېره جالبه ده. کله چې ختیځ او لویدیځ جرمنۍ سره بیل وو، نو په لومړي سر کې د لویدیځ جرمني وګړو یا هغه حکومت چې دلته واکمن و غوښتلې چې کاسل د خپل پایتخت په توګه انتخاب کړي، خو بیا د ځینو لاملونو له کبله بون وټاکل شو. بیا د جرمني تر یو ځای کېدلو پورې بون د لویدیځ جرمني پایتخت و. برګ پارک او د برګ پارک په د تپې پر سر د قصر ډېر په زړه پورې ځای دی. د برګ پارک یا دغه پارک چې دی د غره د لمنې پارک چې ورته وایي، په ټوله نړۍ کې دوهم ستر او په اروپا کې تر ټولو ستر داسې یو پارک دی چې د غره په ډډه کې جوړ شوی دی. دې پارک ته هم د نړۍ له ګوټ ګوټ نه سیلانیان راځي او بنسټ یې شاوخوا 600 کاله وړاندې ایښودل شوی دی. که څه هم د هغې پخوا هم په دې سیمه کې ودانۍ وې، خو څو ځله رغېدلې او بیرته ورانې شوي دي. د بېلګې په ډول دا قصر چې ګورئ شاوخوا 200 کاله وړاندې یو ځل ورغېد، خو له رغېدو یوازې 15 کاله وروسته متاسفانه اور پکې ولګېد او ټول وسوځېد. بیا یو څو وخت وروسته کار پیل شو او بیا ورغول شو. اوس هم په ځینو برخو باندې کار کیږي. په زړه پورې برخه یې بله چې ده هغه دغه د اوبو فوارې دي یا د اوبو شرشرې دي، څه ورته نوم ورکوئ، چې د دې قصر له تهداب څخه شروع دي او همداسې لاندې تللي دي د پارک تر منځ پورې. دا هم په زړه پورې ځای دی. لاندې ځینې کښته شوي دي، کولی شئ همداسې کرار کرار د دې اوبو شرشرو په غاړه کښته شئ د پارک تر منځ پورې. د ډبرو جوړښت هم ډېر جالب دی. خپله د دې اوبو د شرشرو او د لاندې دا ځایونه چې دي ډېر عجیب دي او ډېر پخواني دي، ډېر زحمت پرې ایستل شوی. نه پوهېږم چې په ویډیو کې به یې ستروالی ښکاري، عظمت یې، خو د نږدې نه به مو خامخا حیران کړي. کسل ته که راغلی خامخا د دې سیمې لیدنه وکړئ.
مجسمې هم په زړه پورې دي دلته ډېرې جالبې دي رښتیا هم د هنر یو بیلګه ده برگ پارک ویلزم لوه قصر دی یا ودانۍ دی یا شلوس او اوس د موزیم کار ورڅخه اخیستل کیږي او دلته د لوړه نقطه دلته چې دا ځای دی دې ته هرکولوس وایي نو هرکول خو د روم پخوانی پهلوان و یو افسانه‌ایي کیدای شي کیسې مو په اړه اورېدلې وي دلته د هغه مجسمه هم ده د ټوله سیمه کې نو ګرځېدل ډېر وخت غواړي خو ډېره په زړه پورې سیمه ښکاري متاسفانه چې زه ټوله سیمه ونه شم کتلی ممکن یوه ورځ پوره وغواړي که راغلی باید ډېر وخت ورته ځانګړی کړئ په اوبو کې د وړې سکې وینئ ښکاري دلته یو رسم دی ځینې خلک سکې ورغورځوي دی یو نه پوهېږم موږ شګوم ورته وي یا بخت ورته وي یا نیت ورته وي په ځینې ځایونو کې دا وي پر روم کې هم دې ته ورته یو ځای دی هغلته بیا ډېر زیاتې وي خو دلته کمې وي لږ نور هم لاندې ولاړ شو دغې اوبو شرشرو ته وسه شپیله وي او لاندې یو ډېره ستره فواره هم ده نه پوهېږم چې ښکاري که نه اوس دلته اوبه نه راځي خو که راشي اوبه یا پکې راځي نه پوهېږم چې کومو وختونو کې وي یا به ډېرې په زړه پورې ښکاري پای ته نږدې یو لا هم ډېره برخه پاتې ده بېرته به ختل ډېر سخت وي Down. We're going down. Yeah. Go down. Almost there. دمره خو لاندې راکښته شوي نور به هم ځو وګورو چې لاندې څه دي قصر څنګه دی ویلمز لوه نومونه یې لږ سخت دي د ویلهلمز هوه قصر په دوهمه نړیواله جګړه کې ویجاړ شو یو څه خو بیا د 1988 نه تر 1904 پورې بیا ودان شو او اوس د یو موزیم کار ورنه اخیستل کیږي همداشان د ګالرۍ ډېر مشهورې نقاشۍ او منظرې چې پخوا نقاشي شوي دي هغه پکې ساتل کیږي او د جرمني یو له مهمو ګالریو څخه دی دا هم له کاسل برګ پارک او له شاوخوا قصرونو او سیمو څخه زموږ ننداره د ګرځندوی لړۍ لا هم ادامه لري په بله لړۍ کې وپرتل ښار ته روان یو بله دمه به هلته کوو د هغې ځای ننداره به هم کوو هلته به د هوا څخه د زنګېدونکو ټرینونو په اړه معلومات درکړو هغه به هم وګورو چې څنګه دي څنګه جوړ شوي دي څه وخت جوړ شوي دي او څومره ښکلي دي وپرتال ښار څنګه دی نور ځایونه برګ کاسل ته به ولاړ شو قصر ته به ولاړ شو زموږ سره بیا هم اوسئ
تر بیا ښه وختونه.